د جرمني د باویرین ایالت په مرکز میونخ کې د اکتوبر فیسټ په نوم د منی یا بیر کلنې میله روانه ده. د میلې په دویم ورځ یعنی په اتوار د اکتوبر فیسټ پریډ وشو چې پکې سلګونه باویرینو برخه واخیسته. دوی خپلې کلتوري جامې اچولې وې. په دې میله کې میرمنې شوخ رنګ کپړې اچوي او له پاسه پرې پیشبن یا استر تړي. که استر کین اړخته تړل شوی وي نو مطلب دا چې دا جینۍ نه د واده شوی. سړو بیا د سرمنی جوړ پرتګونه اچولې وي چې پینسی یې تر ګونډو پورې وي. همداراز چکټ کمیس د وړې اوږدې جورابې او ټوپۍ چې پکې بڼه لګېدلې وي اچولې وي. په جرمني کې د اکتوبر فیسټ په نوم د منی میله کې د جرمني له مختلف برخو او د نړۍ له یو شمېر هیوادونو خلک ګډون کوي. مونږ له شمالي جرمني راغلي یو او زموږ لپاره هلته داسې څه نشته، نو ځکه مونږ دلته راغلي یو چې دا ارسه د ټي وي پر ځای په خپلو سترګو ووینو. د باویرین ایالت په مرکز میونخ کې د ستمبر په 1 پیل شوی دا میله به د اکتوبر تر 6 دوام لري. دا په نړۍ کې د جرمني د کلتوري جامو تر ټولو غټ پریډ دی. په دې کې څه باندې 9000 کسان ګډون کوي. دلته په حقیقت کې نړۍ ته باویرین کلتور ښودل کیږي او دا ډیره غټه خبره ده. له پریډ وروسته پر همدغه ورځو خلکو په ځانګړو خیمو کې دننه بیر وڅښل. دا میله شاوخوا لس د پاسه 200 کاله مخکې په لومړي ځل د باویریا د ولی عهد لډوینګ او شهزادګۍ تھیرزا ترمنځ د واده د مراسمو پر مهال را جوړه شوې وه.